راتلونکي. د زموږ نړۍ زموږ راتلونکي د خپرونو مینوالو سلامونه مې ومنئ. دا د یو ځل بیا د ژوند کیسو په خپرونه کې د یوې بلې کیسې سره ستاسو په خدمت کې یو. خو د کیسې تر اوریدو د مخه تاسو دا ووایئ چې تاسو څو ملګري لرئ او انډیوالي مو پخه ده او که نه. تاسو به د انډیوالۍ په اړه کیسې هم اوریدلې وي. د نن په خپرونه کې مو هم د همداسې انډیوالانو کیسه راوړې چې له یوې ستونزې سره لاس او ګریوان دي. نو راځئ چې د دوی د پخې انډیوالۍ کیسې ته غوږ شو. توتی تا بارومرو د مګاکانو کیسه اوریدلې چې غوښتلې د پیشو په غاړه کې جرنګانې واچي. د تله پسې ګوره، ته د هغو ډارنو مګاکانو کیسه کوې؟ نه توتی، دا بله کیسه ده، د پخې انډیوالۍ کیسه. د تله پسې ګوره، د پخې انډیوالۍ کیسه یې لا کومه ده؟ ژر یې پیل که. ښه نو غوږ شه. نو د څو مګاکانو انډیوالي وه او یو ځای اوسېدل، خو کله به چې د باندې ووتل خامخا به یو ترېنه پیشو خور. هغوی پیشو نه ډېر په تنګ شول. نو یوه ورځ یو مګک چې انډیوالانو یې چټک باله خپل ملګري برګی، خړکۍ، وړکۍ او ګوتلکۍ راټول کړل چې د پیشو په غاړه کې جرنګانې ور واچوي. جرنګانې هغه ده پیشو خو ویده ده، داسې به وکړو چې انډیوالانو لږ ورو غږېږي چې پیشو راویښه نه شي. چټکه هغه دی، پیشو بېرته ویده شوه. زر ووایه چې څه وکړو. داسې به وکړو چې دا جړنګانۍ به د پیشو په غاړه کې واچوو. نه جړنګانۍ زه خپله غاړه کې اچوم، پیشو ته به یې ولې ورکوم؟ ولاکه یې ورکوم. وړکۍ رښتیا وایي، پیشو زموږ سره څه کړی چې جړنګانۍ په غاړه کې ور اچوئ؟ زما ساده انډیوالانو، بې ازاره مګکانو، په دې کې زموږ ګټه ده. خوش وخت نه تېروئ، راځئ چې جړنګانۍ د پیشو په غاړه کې ور واچوو. زه پوه شوم، په دې جړنګانۍ ته پیشو خوشحالوي چې بیا به ونه خوري، که نه چټکه؟ خړکیه دا یې ګټه نه ده، ګټه یې دا ده موږ چې دا جړنګانۍ د پیشو په غاړه کې ور واچوه، هر وخت چې هغه زموږ خواته راځي د جړنګانۍ په غږ به موږ خبرېږو او ځانونه به پټوو. وایي ته څومره هوښیار یې. نو ژر کوئ چې پیشو راویښه نه شي. خو څوک به دا جړنګانۍ د هغې په غاړه کې ور واچوي؟ خو ته یې ور واچوه، ته وړکۍ یې، پیشو تا نه شي لیدل. نه ګدلکۍ، قربان به دې شم چې بیا دا خبر ونه کړي. زه خو هرکۍ د هغې د شنو سترګو ډېره وېرېږم. هغه دی خړکۍ به ور واچوي. والله خړکۍ ډېر تکړه دی. غلی کښېنه، زه تکړه یم، خپله به تکړه یې. خبرې ډېرې مه کوئ، جړنګانۍ زه د پیشو په غاړه کې ور اچوم، خو تاسې به رانه نه تښتئ. ښه تېښته میښته نشته، انډیوالي ده انډیوالي. ښه نو زه ورشم. ورځه نه رښتیا ورشم. لکه چې ووېرېدې که څنګه؟ نه ولې به ډارېږم، دا دې ورغلم. که تا وخوري نو بیا؟ نه ما نشي خوړه. هله پټ شه چې راویښه شوه. ما ورخطا کوئ چې رښتیا به راویښه شي. چټک رښتیا وایي، غلی شئ. هغه دې ورنږدې شو، خدای خبر څه به وکړي. پیشوګۍ اوس به دې خوښ شم، دا دی درغلم. وای څنګه یې وډار کړم. وای سر یې بلې خواته کېښود. اوس څنګه وکړم؟ چټکه زر کوه، چغې مه وهه. دا دی بیا ورنږدې شوم. دا دی نه توتی، چټک چې کله جړنګانۍ د پیشو په غاړه کې ور واچوو، پیشو راویښه شوه او په چټک یې ور ټوپ کړل. چټک هم له ویرې په یو پلاستیکي بوتل کې ننوت او په انډیوالانو یې نارې وهلې چې مرسته ورسره وکړي او پیشو یې هم سر پورې ودرېدله. پیشو چټک ونه خوري. توتی پیشو خو هڅه کوله چې چټک بوتل نه راوباسي او ویې خوري، خو له بوتل نه یې رایستی نه شو، نو ځکه پیشو هم د بوتل ګرد چاپېره ګرځېدله. میاو زه به دې خوښه شم. پخواني انډیوالانو هلئ راشئ، ما له دې بلا نه راخلاص کړئ. دومره تکړه څوک نشته چې له ما دې خلاص کړي. خدای مه کړه پیشو چټک له بوتل نه راونه باسي. خړکیه ورشه چټک راخلاص کړه، ته خو ډېر زړور یې. نه زه زړور یم، زه نو تا ته زړور ښکارم. که ته وایې زه خو همدا اوس درته ژاړم. چې ونه ژاړې پیشو به دې وویني، موږ به هم په ګیر کې ورکې.
چې ته وایې نو نه ژاړم. څه چېرته وایي؟ هلئ ژر کوئ که نه. میاو دوی خو دې را وړاندې شي چې زه یې چاره ورکوم که نه. هله وړکۍ ته ورشه که نه، تا ته پیشو څه نه وایي. ولې زه یې دا دې لرم چې ما ته څه نه وایي. زه له شنو شنو سترګو ډېره وېرېږم. اوږدلکۍ دې ورشي، هغه ډېره چالاکه ده. وایي وړکۍ ته لا پسې ګوره، زه نو چالاکه یم. جنګ مه کوئ، هلته ګورئ چې پیشو څه کوي، هله چې بوتل باندې څه کوي. میاو میاو زه به در سره ګورم. اوس به دا بوتل کلک د کټ په پښې وتړم، بیا د دې راویستلو چل ما ته راځي. هله ژر کوئ که نه چې دا پیشو به ما ووژني. چپ ډېرې چغې مه وهه، غوږونه مې مه خوره. ته ودرېږه چې زه دا سیم راواخلم. هله پیشو خو بوتل د کټ پښې پورې وتاړه، اوس څنګه وکړو؟ میاو اوس نو رانه نشي خلاصېدی. زه ځم چې کوم شی راوړم چې تا ور باندې راوباسم، بیا دې وخورم. میاو میاو وی دا څومره ډارن موږکان دي، تر دوی خو زمریان ښه دي. توتی کیسې ته غوږ شه. پیشو لاړه چې کوم شی را پیدا کی چې چټک له بوتل نه راوباسي، او چټک هم له بوتل نه په انډیوالانو چغې وهلې چې راشي او خلاصې کی. هلئ خیر دی که نه، انډیوالان مې یاستئ. ما خلاص کړئ چې پیشو به راشي، ولاکه مې ژوندی پرېږدي. هله خړکیه سترګې دې زار شم، چټک له بوتله راوباسه. خپلې اوږدې لکې نه دې زار شه، ورشه خپله یې راوباسه. وی رښتیا زه مړوند یم، رګی به یې راوباسي. جنګ مه کوئ، دا کار په یوازې ځان هېڅوک هم نشي کوی. تاسې د ما چیغ نه اورئ، اوس ما سره انډیوالي نه کوئ. راځئ چې په ګډه چټک خلاص کړو. اوږدلکۍ رښتیا وایي، یو ځای یې خلاصولی شو، ځنډ مه کوئ. روزه خو ته د پیشو شنو سترګو نه ډارېدې، څنګه یو دم تکړه شوې. اوس هم وېرېږم، خو چټک خوارکی خو منډیوال دی. نو راځئ چې پیشو رانه شي. آفرین انډیوالانو، ژر شئ خلاص مې کړئ. دادا په منډه دې خلاصوو. راځئ اول بوتل د کټ له پښې نه خلاص کړو. بیخي سمه ده. وی دا خو سیم دی، غاښونه مې ژوبل شول، بوتل خو نه خلاصېږي. یعنې چې خلاصولی مې نه شئ؟ مه ژاړه، حتما دې خلاصوو. هله برګیه زما په اوږو وخېجه، چټک ته لاس ورکه او راویې باسه. دا دی ته ودرېږه چې په اوږه دې وخېځم. هله چټکه لاس راکه چې راودې باسم. لاس دې نه رارسېږي، لږ یې راښکته که. هله برګی جانه ژر کوه ژر کوه. دا دی سر مې په بوتل کې ور دننه که، بیا یم لاس نه رارسېږي. اوس څنګه وکړم؟ هله درکش مې کوي چې پیشو راغله، سر مې په بوتل کې بند شو. هله ژر کوئ چې وتښتو. موږ یوازې مه پرېږدئ چې موږ پیشو خوري. ولې داسې ګورئ؟ هله ژر کوئ که نه. چټک خو پیشو نیولی و، اوس برګۍ هم په لاس ورغی. او توتی د برګي سر خو په بوتل کې بند شو، او انډیوالان هم وتښتېدل. خو کله چې خړکي اوږدلکۍ او وړکۍ شاته وکتل، پام شو چې د برګي سر په بوتل کې بند دی، او په منډه منډه بیرته ورغلل او په ډیره بیړه یې برګۍ را خلاص کړ چې پیشو هم د یوه لرګي سره راورسېده. هلئ انډیوالانو، بیا مې یوازې پرېښوده. راشئ ما له دې بلا نه خلاص کړئ. میاو میاو اوس دې څوک رانه نشي خلاصوی، په دې لرګي به دې په منډه راوباسم. انډیوالانو دا خو ناځواني ده چې موږ ورته ګورو او چټک رانه خوري. څنګه وکړو؟ په هغې هم کله زور رسېږي. اوس به در سره ګورم. وی بلا په دې لرګي کې چې مات شو. زه ښه وشه چې لرګی مات شو. څنګه چې دې لرګی دې مات شو. میاو ځه خوشحالي مه کوه، اوس په منډه ځم یو بل شی راوړم، بیا به دې راوباسم. زه ښه شو، پیشو لاړه، زر راځئ چې چټک راوباسو. هلئ خیر یوسئ، ژر کوئ. خو څنګه به یې راوباسو؟ ما دې خدای ژوندی لري، اوس یې دستي راباسم. څنګه یې راباسې؟ موږ ته هم خو ووایه. تاسو یې څه کوئ؟ هر څنګه مې چې راباسي تاسو یې پرېږدئ.
دا دی د بوتل سر ته وختم ژر کا چټکه لکه مې بوتل ته در کوزه کړی وینې سه او راوځه خیر یوسئ دا دی وای زه راووتم څنګه یې ورخطا کړې وه یار انډیوالانو خیر یوسئ زه خو م له غټې بلا نه خلاص کړم کار خو دې لکۍ لکۍ وکړه غټ کار خو چټ چټ وکړه چې د پیشو په غاړه کې جړنګانۍ واچوه دا کار هم که نه وای کړی موږ به هم د پیشو خوراک شوي وو که موږ ټول همداسې پخه انډیوالي وکړو هېڅوک موږ ته څه نه شي ویلی په رښتیا هم دې ته وایي پخه انډیوالي هلئ چې بیا راغله راځئ چې وتښتو هلئ ژر کوئ چې وتښتو په رښتیا هم د دوی خو ډېره پخه انډیوالي وه. ښه خوږو اورېدونکو اوس نو دا ووایئ چې موږکانو ولې جړنګانې د پیشو په غاړه کې ور واچوو او په دې هم سره وغږېږئ چې د موږکانو پخې انډیوالۍ هغوی ته څه ګټه ورسوله. اوس نو راځه توتي په اوږه مې کښېنه چې لاړ شو او بله کیسه راوړو. راځه چې ځو. قدرمنو اوریدونکو دا خبرونه چې تاسو واوریده ذبیح الله شاکر لیکلي او جوړه کړې وه. تاسو کولی شئ موږ ته خپلې نیوکې وړاندیزونه او لیکونه په دې پته راواستوئ. د افغانستان تعلیمي پروژې BBC د پوسټ باکس شمیره د 1 کابل افغانستان. زموږ نړۍ زموږ راتلونکی.